نور السلام علیکم نبول افغان چینل مسافروں یو کلے فنکار سنگر شازل میں نن سپیڈی دنیا پہ جینی او روان دے انشاءاللہ قطر تے سفر دے موت میں روان موت میں ماتا سپیشل چینل دا پارا بچے او گانی کے چار دی خوی طاہر شازل میں دے کلے آواز مالے دے کلے گلوکار سنگر زمین بم پخ دے سفر بم پخ دے انشاءاللہ تاسو بم پانتے والے بومن کے والے یو شیر دے چې د زړه کور ته دی راشي پروا نشته چې د زړه کور ته دی راشي پروا نشته ای خاطر خاطر په دې مولوی زړه ته ای ها په چې دغه مننه کو چې دمو دې چنل تلالې او ته سفر هم سبا روان یو کتر تر روان یو او سفر کتر ولا دم وایم چې اورو خپل سنگر دروان دې مونږ هم قدر کو تاسو هم قدر کوی دا تاسو یو ډېر خپل فنکار دې اخلاق دې مزیدار دي زبردست سړی دې او تاسو سره مینه وکړئ چې د خپل وطن باندې پهر کوي په دې پښتنو باندې نو تاسو ته روان دی نو تاسو ډېر زیات ځانه زیات قدرې وکړئ جی بس زه ټولو مسافرو ته دا یو ریکوېسټ کوم چې مونږ به تاسو ته انشاءالله نوي نوي پروګرامونه راځي مختلف چینلو کې او دا د ګلاب خان په نوم باندې چینل دی او دا ضرور ځان سره سبسکرایب کړئ شیر کړئ او تلیې ورسره لازمي وو انشاءالله تاسو ته یو مسته ګانه راځي مننه شکر خلق